خدایم زیباوار دی زم زیباوار دیم که ما در جور تا تا مخیه در چاینا خبر کنیو که ما در که در جور یا می تاخد مرا خیلست سی در مرگیه در تاوس و کلو حکومت پرواشم زیباوار دی نو در کوم به ترکی چای بکنیو ما کنیم زیبا مخبر خانده در سرم Да, зло бы уже арваста. Сакасам да камада пикат вагон. Сакасам да кама кадам не на пикат да пара. Я мада сир да пара хасы. Мачикам кадам хасы ди. Мада ди хрип улас да пара хасы ди. د سلورو کلو د ترقی په دې سفر کې اولس ارب روپۍ په لاګت سره اجتماعي ترقیاتی کارونه وسولو. په هر شعبه کې بے مثاله ترقیاتی کارونه ژوب شار د ژوب هر یونین کونسل پړومبي ځل ترقیاتی منصوبې او خوشحالي د چشنګ اوبه او د زراعت دپاره اوبه د ضلع ژوب یو ډیر لوی ضرورت و. په تیرو وختونو کې په دې باندې توجه نه وه، خو ولې اوس د دې لوی ضرورت محسوس سو او په ټوله ضلع کې واړه او لوی ډیمونه جوړ کړل سو. شوب کی جوڑ دے درویش ڈیمونو ڈیر لوئی بدلون راوستے پاول زل پشوب کی درویش ڈیمونا پدھوا عربا دوش پیتا کروڑ روپی باندی جوڑ سو بسم اللہ اور پی ماشو از مانم دی تدغی علاقی استوگن کئیم تدغی علاقہ کئیم حجی مټا خان صاحب دې غلاکی له راغلی دي دا علاقه لیا اسکولان ده لیا ډیمونه دي دا وبګان وینې دا سش تیار سی بوس تقریبا او می سی کېش په دا علاقه کې اته ډیمې د منیسټر کار دا غوي و دا 14 کروڑ روپۍ دي دا ته د لګول دي دا به 1400 کال به دا او به جمعي دا ډیمونه نو دا او براتلی شوې وتیلې کې به د چای بو دا وړي د خلاص تاوان هغه به وړي و دا او به دا د شتور ولیاړي دا ذمہ داران سش کال غنمان دال تخل بل مخ بنزل استیلی اتل استیلی شپارس و سب ما بخبل ما شپور رویات یلی ما واس دا دا ډیم لوچ دا و سرزو دا دو خلق دا غن نه اساد ترشلان لمخ یو نه راتل و درې ترشل لګی نه سپاره خکوای دا د سړی مشتاغه ټیم شکردار یو مشت قبر لزان سر رسو پدانا عبدلازی کی ات واڑ او غٹ ڈیمونا پا چلور اتیا کروڑ روپی باندی جوڑ سو مین بازار ڈیم ات کروڑا بادینزی پنز دیرش کروڑا لالگزی ڈیم نکروڑا ونی دو کروڑا علی خانزی ڈیم دو کروڑا رخپور دری کروڑا نیک زمان یم و دا گډایو په ډیک نه چې صاحب ډیر شکریا د جمټا خان صاحب دا کو دا ډیمونه جوړ کړل و خو جزیت یو کروڑ سپورت چل واش کرو کار اور کړی دی موږ نورن شکریا دا کو چې د نورن کارونه وی کې د علاقه د پاره دا ډیر غریب علاقه ده و سندل ته لاندې بادي شروع د سر ته توسه چوبا ولا سج غنم په کریلو ما په خپل ترشل ورو کې د خلغه
د دخول په زمن کې دا نه غنم نه ولته اوسه و د دغه ډیم نه ما ته پایدار اوره سیدله ما ته غانټه په دغه دا ډیم سم او ته غانټه ما ترشل وچلا ول دغه ډیم پایدا و داخل تور ور سید و ما ته را ور سیدل زه وسم په دغه کنډیشن کې هم وسل ترشل را روانم مانو ماجه پاینده خان دی دا د پاړي ډیم دی مش پر ولیاړي دا جوړ سوی پګړ د بابړ باندې او تر دې ذخیره ځکلان دی دا کم دا د پلار د نکه کروندې چم دی په دا د سر په کرونده کې زما خپل انځکه د امرګر ته پته ده پر دا باندې د اوبو په وار باندې به مول شپه ورځ د سیو په بل پسیو وس هغه وی الله مخکی یو ورخلره لکه دا وس درې ورخلره لکه په تک سره غرمینندو د شپې ګر سره نور بیا دغه ویلو باندې وار مار نست نو دغه نو سوالات جوړ سوی دی د دغ دیم لواچی دا جی مټا خان مش ډیر استای نه کو خدای دې پالو ورځ ور ورسی چې دا مش غریب و خلګو ته دا امداد راکی زما عبدالله نوم دی عبدالله شاه د ګردې بابر دا د پاړي ډیم دی موږ د مټا خان حاجي ډېره شکریا ادا کوو د موږ ته دغه ډیم راکئ د 9 کروڑ روپۍ ډیم یې راکلی تر دغه ډیم لاندې چې کوم زموږ د فصل د کرانې ځکه پروته ده 25 کروڑ پټانه ځکه ده په دا به موږ غنم کرو په دا به الو کرو په دا به پیاز کرو تر دغه لاندې 650 کوره کلی پروت دی چې دا مخکې به موږ د اوبو 100 ګز برمه ووهله هغه اوبه به موږ ته چې کوم دی نه ملاوېدی وچې بس ولې اوس موږ ته پر 15 ګز باندې پر 20 ګز باندې موږ ته هغه برمې هم کامیابه دي او موږ ته د اوبو مفاد دا راپورته سی او موږ د ډېر شکر ګزاره یو چې دا تر حکومتونو کې له موږ سره تر نن تاریخه چا داسې مرسته نه ده کړې لکه دغه جي صاحب څه کړې ده موږ ګرد بابر د ډېر شکر ګزاره موږ یې شکریا ادا کړو ریبان 4 لک روپۍ جوړې کې دغه پټاپې نه وینځک داس کنجوري وخت له کاغه سر خو ډېری پیاوړي او دغه برمه چې دا دغه برمی هم لالا برکت ته دا ډیم دی دا کنداو نه ډیم د دغه کنداو له هغه مګر تر دا غره باندې و بلک جال راوځي دا برمه ګړ دې کان یابې پر 40 گاز پر 30 گاز 40 گاز 30 گاز او دا برمه څو ده دا درې درس کاسه درې درس کاسه چی شه دا دغه لکه دغه سبیم دا ته پراتی بس اوس زیات د دیم اباده بنځات له پروسه کار زیات تر جاش شروع کړی لای عبادت پر مخ پروسه کاخته وي پنځه نو سرکار وز کوړ واغه د آمدن وي ک پیاز دی غد د آمدن دی ک ټماټر او لګوي لای عبادت په خیر یعنی شکراري به د مټا خان ادا کوس در منظور زمانم نکیب لا ز په کوم باندې بابړې ما د امر شکم نن ولیاړیو د اخوت ډیم دی سیدا جی مټا خان کاکړ په پند سره منزور سوی دی د دې لاګت 43 کروڑ دی لدی زاد د علاقې خلګو ته چې تر دې لاندې کمن زکوله د مخ کې ویرانه ولا
چې کله ډی منظور سو او جوړ سو کلیوال سرکشی نستو دا یو لک لزره اکړن زکه د چتلور تیای د دو تقسیم وکلی نن الحمدلله چې دا په زراعت کې آباد ده ار کور ار ګرانا ل دې زراعت زخه مستفید کاږي چې دلته نن سبا دوی پټاټا کرلې ده دولسنی می ګونی 100 کې جیوالا چې دوی دلته بتوري بیج کرانا کړې ده چې لدې به په لکونو اترلک زیاته ګونی بدلته د دې فصلات اخی نو د دو خلکو زراعت راپورته سو د دو خلکو معاشیت راپورته سو د دې ډیم ډیره غټه فائدہ ده سیاجی صاحب مشترک کړی دی او را جوړ کړی زمانم دی مولی محمد اکرم ز د دغ یونین یونین کونسل منځکی چیرمن یم لدیز خورست د حاجی میټا خان کاکر صاحب شکریا ده کو چې زموږ دی پسمانده علاقې ته د قدر په نظر وکتل تر دغ ډیم لاندې چې کم زری آبادیان زموږ غپرتی دی مزکی پرتی دی چونکی د دې د آبادولو زموږ یو د دې علاقې له والا سره داسې سهولیات نه وو چې به کله موږ د زراعت دپاره برمه وهله یا به مو کوهی واهئ نو اوبه چې وي هغه به پر ډېرې لاندې پاسته باندې راتللې نو غټه مسله چې زموږ غه حل سوله هغه دا ده چې د دغ ډیم په واسطه باندې چې اوس په دا نږدې ځمکو کې چې که برمه وي هم د هغه اوبه ډېرې وي او که څوک کوهی کاږي هم اوبه یې ډېرې وي زما نوم یاسین خان دی زه له اوم یم مرسینزیغه یم زه پخپله د پښتونخوا ملي عوام پارټۍ یم موږ له حاجي میټا خان صاحب ډېر شکر ګزار یم دا علاقه کې ډیم یې راکړی ښه ډیم یې راکړی دی پیغمات یې راکړی دی د له هغه له کلي ځا تر دې ځا په کیلومترو وطن پروت دی اوبه نشته په کې د 5 کروڑ 80 لاکھ ډیم دی ډېر ښه را جوړ کړی دی بله خبر دا ده موږ ته مالډلا اسکول وایي ده راهی کې حال یې هم را جوړ کړي کمرې هم را جوړ کړي راهی کې او بله په ګرل اسکول کې اسکول پرامري ده راهی کې کمرې هم را کړي دي او په الکانو په اسکول کې حال هم را کړي دلته کمرې هم را کړي دي هم ګراؤنډ یې را کړی دی ډېر غټ کړی دی 36 لاکھ کروڑ ډیر راکړی دی اسکول لاندې خو دلته پیګان ډیر راغیل دی صرف ملکانو له بواره کې خانانو له بواره کې هغه سره بیا وروره توړ پوړ وکړي وروره بس نور بیا خپلې روپۍ ولاړې به وتې دا خاص اوس ګوایم پیې راغلی دی موږ سره پراپره مرسته کوي تعلیم د انسان تر ټولو لوی او بنیادی ضرورت دی په تیرو وختونو کې د تعلیم په شعبه باندې څه خاص توجه نه وه د تعلیم په نامه باندې به سکول د کلي د مشر د بیټک په توګه استعمالېدلې خو ولې اوس داسې نه ده د علم رڼا په رښتینې توګه باندې اوس خورېږي Thank you.
و ژوبتا د تعلیم په میدان کې د پرمختګ د پاره لاتیرو څلورنیمو کلو څخه ډیر کامیابه کوششونه روان دي. جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت. پتی مدہ کی تر اس پوری یو عرب 50 کروڑ روپئی لگے دلی. ہم دارنگا دجوب شار ڈیر پخوانائی او نامتو تعلیمی ادارہ گورنمنٹ ماڈل ہائی سکول جوب کی بنیادی سہولتنا ورکڑل سو او د یو جدید ماڈل سکول پتو گباندی تیار کڑل سو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام نورلا ہے. میں گورنمنٹ بوائز ماڈل ہائر سیکنڈری کلاس 10 کا طالب علم ہوں. الحمدللہ ہمارے سکول کے حالات بہت اچھے ہیں بنسبت اور سکولوں کے. ہمارے سکولوں میں فٹ پاتھ نہیں تھا پہلے, ابھی بنائے گئے. واش روم نہیں تھے, ابھی وہ نئے بنائے گئے. بریک الحمدللہ اب نئے کینٹین بنائے گیا ہے. اس وہاں پر ہر طلباء کے لیے اپنی اپنی جگہ کرسیاں رکھی گئی ہے, اور اگر اور بھی وقت ہے تو ہم چمن میں بیٹھ کر وقت گزارتے ہیں. پچھلے سال بھی اسپورٹ ویک پرنسپل صاحب نے دیا تھا. انشاءاللہ آج اس سال میں بھی ہوگا انشاءاللہ. جو میں الحمدللہ مجھے یہ اسکول بہت اچھا. ہم جمٹا خان صاحب کے بہت شکر گزار ہیں کہ جس نے ہمارے اسکول کے لیے اسکیم دیے, ترقیاتی اسکیم دیے. اس ہم اس سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ بھی آئندہ بھی ایسے اسکیم دے. میرے میرا نام سر علم خان ہے. 2021 میں پبلکس بلوچستان پبلکس اس کا مشین میں ایس ایس ٹی کا ایگزام دیا تھا, اور میں نے الحمدللہ پورے بلوچستان کو ٹاپ کیا, اور آج کل میں ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول جوب میں کیمسٹری پڑھاتا ہوں. ڈسپلن کے حوالے سے اور اسکول کلاسز کے حوالے سے اور صفائی کے حوالے سے ماشاء اللہ ہمارا اسکول دوسرے اسکولوں کے مقابلے میں بہت ہی اچھا ہے. پرائیویٹ اسکول میں بھی میں نے تقریباً 2 سال ٹیچنگ کی ہے, لیکن میں نے ماڈل اسکول میں یہ چیز دیکھے ہیں کہ یہاں پر ہر فیسلٹیز یہاں پر مہیا ہے. خاص کر لیبارٹری میں اگر آپ دیکھا جائے کیمسٹری کے حوالے سے, یہاں پر ہر کیمیکلز لیبارٹری میں اویلیبل ہے. پہلے ہمارے اسکول میں اتنی فیسلٹیاں موجود نہیں تھے, ماشاء اللہ ابھی ہمارے اسکول میں ہر فیسلٹی موجود ہے. تو ماشاء اللہ ابھی اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے جو اسٹوڈنٹ یا ٹیچر کو درپیش ہو. شمع کی صورت ہو خدایا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, گھر پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا. عثمان مزیر خان دی د دغه سکول یعنی گورنمنٹ ماڈل ہائر سیکنڈری سکول جو پرنسپل یم. او دا سکول سکن دی د جو ترګردو تاریخي سکول دی. په 1915 کې دا اسټابلیش شوی دی. بیا دلته مسله دا وایي چې د فیسیلیټیز ولې ډېره وخت نظر انداز وي دا سکول. ډېر خلک سی بوورال خپل زوی به برته وایي چې یار دلته څه ضلالت دی, دا بدبویانی ګندګانی پلستر را لوېدلي ټوټۍ نه واشروم نه. دلته چې کن دا اول وار اجمیر خان صاحب دا یو اگزامپل کښېښوي چې د غریب د زوی چې کم سرکاري سکول دی د بلوچستان ګورنمنټ, هغه په سهولیاتو پرا په انوایرنمنټ ښایسته ښه محفوظ یې جوړ کړي. تو یو په ایجوکیشن کې د ده دلچسپي چې دی غواړي بهتري پکې راولي. دومه خبره ده چې دا ماډل سکول د ده مادر علمي هم ده, یعنی د پخپله دلې سبق ویلی. زما نوم الاولا کاکړ دی او زه د لیو ژوب ډیګري کالج کې لیکچرر ایز اے لیکچرر باټنی کار کوم.
کم کنستراکشن چی دی؟ از موږ یو نوی بلاک حاجي صاحب راوړی ول حاجي مټا خان. نو دا یو پراک کمپلیکس دی دا څورلس نیم کروڑ کې یو نیم کروڑ دغه کنستراکشن غدی دا نور څه دغه غدارې مینې چې کوم بلاک دی دغه لپاره دی چې موږ اوس دا ټینو موږ سره فاست ایر نسته خالي سیکنډ ایر دی موږ سره سیکنډ سمستر هم شروع شي او فاست ایر شروع شي موږ سره کم سه کم 22 کلاس روم ایټ ټایم په کار دی که چیر موږ بیس دلته کامیاب کو ایډیا او ایډیس دلته کامیاب کو نو دلته به زموږ سنکشن پوسټونه زیات دا بار چې موږ کوم خلک ملګري دي استادان لیکچراران پروفیسران هغه به ګرد راسته دوی لپاره د ترانسفر مسله نه کالج موږ کوم دغه کالج انګوریشن سعودي ابتدایي سوي ده هغه په 63 کې ده 1963 معنی 1963 کې سوي ده دا هغه بعد به خل ډیر ټیم ځخل شپې تو کلو تقریبا په کالج کې کار نه ول دا اوس موجوده کار دي دا ډیر ټیم بعد یو ډیر غټ پروجیکټ مطلب تر اوسه پورې دغه کالج چار پینه وکول اوس ماجی صاحب راغلی دی دغه راکړی دی او نور ایکسپیکټیشنز زیات موږ یې دغه نه که دغه زیات غوین به نور هم دی راکړي په ډیرو کلیوالو علاقو کې به له میټرک بعد اکثره طالب علمانو خپل تعلیم په منځ کې علاقړی په مین بازار کې و های سکول ته د هایر سیکنډری درجه ورکول سو د علی خانزی په دې علاقې کې و های سکول ته د اعلی تعلیم حاصلولو لپاره هایر سیکنډری درجه ورکول سو د مرغه کبزی و های سکول ته هم هایر سیکنډری درجه ورکړل سو ګرد بابړم یو داسې علاقې ده چې ریبا ګورنمنت های سکول ګرد بابړ ته د هایر سیکنډری درجه ورکول سو کمردین کاریز یو ډیر لری او پسماندہ علاقہ دلته د تعلیم د رونا خبرولو د پاره ګورنمنت های سکول کمردین کاریز دې ته هم د هایر سیکنډری درجه ورکول سو لشار سره نږدې د کلی اپوزي و های سکول ته هم د هایر سیکنډری درجه ورکول سو دارنګا په ضلع شوب کې شپږو های سکولونو ته د هایر سیکنډری درجه ورکول سو یعنی اوس به په دې هایر سیکنډری سکولونو کې تر 12مه پورې ځوانان خپل تعلیم حاصلولی شي او دلته نوي بلډینګونه هم تیاری شي دارنګا په ضلع شوب کې شپږ های سکولونو ته د هایر سیکنډری درجه ورکول سو یعنی اوس به په دې هایر سیکنډری سکولونو کې تر 12مه پورې ځوانان خپل تعلیم حاصلولی شي زما نوم سلامت خان دی زه د خانزي کلی کمرزی غم دا سکول تر اوسه پورې نه ولی له وختو وختو دا سکول تر اوسه نه وي اوس حاجي مټا خان کار دا سکول را جوړ کړي او مخکې دا سکول نه وي زه سکول اسلم الله والا په هغه خانزي په لوی سکول کې یم اوس ما کښنې ورونه ستا اوس سکول خلاص سبق یای تاسو نه کور دي کله سکور دي دا ګرد حالت ته کښنې دلته سبق یای اوس بز موږ کښنې په دغه کې سبقان یای موږ د حاجي مټا خان کار ډېر شکریا ادا کوو مانم محمد قاسم دا سکول ګورنمنت وایز هایر سیکنډری سکول علی خانزی په نامه باندې او زه دلته به تور اسسټی کار کوم دا سکول مخکې های سکول وای چې دلته موږ ډیر مشکلات لرل یو خو روډ له موږ آزادو بل لوکل مسله ولا د بس مسله به ولا یا به د موټر سایکل د اکسیډنټ دا مسله به ولا اوس الحمدلله هغه مسله الف کم الګ چې له دې ځای میټرک وکي نو هغه ډایرکټ دلته خپل فرسٹ ایئر سیکنډ ایئر ویلای سي الانکه مخکې دلته ډیر ایم پی ایس راغلی دي وزرا راغلی دي کلم دام به مر سره او د وزارت لاغه باوجود دوی دلته هغه ویزیټ یا هغه دوران نه د کړي کوم چې دلته اجم ټا خان کړي ده یا چې شاه زمان صاحب کړي ده بیا دا بجلی او بور دا دوی لخپل جیب کړی دی او دا بالکل په چلور وځ کی هم پر مرا ورسه تا هم ووال سولا هم سمر سی بل دلته مر ولګولې و برا شروع سوې بجلی راغ دلته مر لیپ ټاپ وی لیا با ویډیو لیکچر وی پاګه کی مر تا مسله لره او دا بیخی یو ډیر نیک قدم د دوی د پاره او مر د پاره بیا بیخی
موږ یو رحمت ولولو چې دا قدم دوی واسطه موږ ته دا سکول راکړي دا بالکل موږ یو رحمت ولولو. همدارنګه په لري کلیوالو سیمو کې و میډل سکولونو ته د های درجه ورکول سو لکه بادنسی، شابوزی، خوشکزی مندوخیل، نمبر ون سکول شاد، گرل سکول ناصر آباد، تنگسر، سهرا کبزی، مردانزی شغالو، رخپور، سلوزی بابر، عثمانزی بابر، لیویستانا جوب سکول، اومجا، برنج، ویالا غزنی، هم دارنگا و نورو پرائمری سکولونو تا بیادا میڈل درجہ ورکول سوا. و دې سکولونو ته اضافي کمرې او نور بنیادی سہولتونه هم پاول ځل باندې ورکړل سو. زما نوم څکم دی ادم خان دی، یونین کونسل بادینزی کلی شنکی غونډی. زما تعلق سکم دی سیاسی پارټی جماعت علما اسلام خزرمان سر دی. طلب العلم فریضه على كل مسلم و مسلمتین. د علم طلب چکم دی پر هر نر او پر ښځه بالغ فرض دی عاقل. دغه زموږ سکم پرایمری سکول دی، ګورمنټ ګرلز پرایمری سکول سکم دی. دا سکم دی دا ډیر ښه بلډینګ راکړی دی. تر دې لمخه یو پرایمری سکول سته، هغه د بوایز ته دغه پر څنګ باندې دی. ګر سکول سکم وی هغه سرکاري سکول دغسې عام سکول ولی خو بلډینګ یې نه ولی. نو دا دی چې کله راغلی بیا دغه بلډینګ سکم دی دا د راکړی دی. سیاسي اختلاف هم پر خپل ځای دی خو ترقیاتي کارونه سکم دی کوي. نو زه د ده ډیره شکریا ادا کوم د حاجي مټه خان کاکړ. مانم لالای دی دا کلی پړیزه دی. تعلیم زوري شایدی زموږ په دلته د تعلیم خا تر اوسه ماستر سره سکول نه وي، خاص ترتیب نه سره برابرې. په پیټه کې الکانو سکول به ویل کلی به په دادرخته وي. اجی ام تا خان سا دا سکول را جوړ کړی دی. ماشاءالله ښه سکول دی. اوس به پرمخ د سکول ان شاء الله د تعلیم هم سره پر دی وس. نو یقین دی تا خان صاحب ډیره ترجمه موږ علاقه ده. ډیر شام زموږ په دې کلی کې ډیر سکولونه دي. تکلیف وي د برمو ډیر تکلیف وي. اوبه به م له لرې لرو ځای راړې. اوس دا برمو وویل سوله ماشاءالله دی. زه درته د کور کار هم زور اخیستل کاږي او د ملک هم دا کوچنی ملک دی د هغه کار هم زور اخوا. د اوبو مکړ ټینکیان هم جوړې شوې دلته د اکاګانو غوندې دوه دا سای هغه ګوا ټینکیان هم جوړې چې مخکې بیا د اوبو داسې شایي ترتیب نه ولې به اوبه را روانې ولې شتور کېدې به نه. اوس اوبه شتور کاږي چې کله بیا وریاج وي ځاته دوی لا شتور اوبو ځخه کار اخ مخکې دا ټینکۍ مینکۍ نه وي. و اوس ماشاءالله ښه سهولت موجود دی. پر مخ به خدای نور سهولتونه موجود. زما نوم دی اختر. زما د ګډ بر سره تعلق لرم. زه یم سوشل اکټیویست او د حاجي صاحب ډېره غټه شکریا ادا کوو. د حاجي مټه خان چې موږ ته د های سکول وي د های سکول ځخه هایر سیکنډري درجه ورکړله. په دغه کې اوس یو لسم دولسم کلاسونه کاږي چې مخکې بالکان تر لسم وو لغه فارغ شول. د غربت له وجې دلته بې څه کولی نه شول. بس بیا به سکول پرې شوی. اوس نو داسې دی چې د یو لسم دولسم د ځای ځای داخلې لږل کاږي او په دغه سکول کې یوه لباټرا کړې ده چې د 50 لک روپۍ پانډ ورته کښې شوی. په هغه کې چې کم سامان چې دی د لباټري هم مکمل پکښې دی. د یو سکول بغیر نور هم ډېر کارونه د ډیمو په مات کې د ډانګو په مات کې مثال دغسې د ډېر کارونه کې امبولانس په مات کې ډېر کارونه یې کړي. د حاجي صاحب ډېر غټ شکریا ادا کوو. دا زموږ کلی د بادي کلی لولي تنګه بادي وینې. دا زما سکول ما له ډېره وخت د مټه خان یم له ډاګۍ جعفر وي جعفر خان
یا بس ده پجیر که یا بس تای سکول این منظور ماو یکسن مال کتاو یکسن پجیر که سواس از ما سکول ده خدای نکی را اینم و جاپار تشکیتم بس بیاغو جاپار را آره پلوار مکتاخان را را یا زو کتی رو را رو را ما سکول سکول منس که را تولو تای سکول بس تای سکول منظور منظور دی رفی هم را وشه کنزه پنده نیمه لکه رفی تا ده اسکول که بس مارو کرده ایم در غناس ترهاد چه بس بس ده بخلو ده تایه بچی ده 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 متاخان ده ده دوا کون ده متاخانه کون ده ده اسکول ده راکی نوری نو مرتکه و ده هلکان دار بونه زمانم سر معبد خان ده کل درگ مندیزیم او ده اسکول اجم تاخان جور کرده ده ډیر څه خبر ده تقریبا شپتاوی الکان د کوس کې لغم درس نه معلومه له تعلیم درس نه است نو دا ډیر شکر وسوس دلته جوړ دی سکول ورش سکول جوړ سو ور پر شځای جوړ سو مش خوشاله لای حساب ده لازم تر خان ده او نور کارونه هم کړی دا سکول بغیر نور راتم به من به له ولادت ښکارا کاش نو که موږ بران سو پر ولر لري لري زای 500 600 غاز باندې موږ پر بنسور راوستي اوس په کور کې تم بیا سره ته ولاړی نو ګټه خې ډیره و او بلډوزر ګینټي هم را کړی دی او د اسکول غټ کار کړی تر کړو دغه ښه کار کړی دی د اسکول مدل به زه خوشاله زمانم د غلام جیلانی په کوم تاجکم د دې سپیشل سکول پرنسپل نو موږ د دې سکول د مندر راغو د دې نو دې شو سغه د خپل مندر ملاو سم موږ ته ډېر زبردست سکول ملاو سم ور شاه آزاد یل ته موږ ډېر په تکلیف وو په دا سکول کې ډېر تنګ زموږ کم الکثر تعداد ډېر زیات دی تقریبا 450 پونه 500 تعداد دی مردم اجم ټاخان کا کړ مرتبیا د شپږ کمرې را منزور کې په خو موږ په ډېر په تکلیف او الکان بار روز بیمار کېدو دوه شپې کېدو به اوس ان شاء الله د اجم ټاخان د کاکل لوجه موږ ډېر په اسرات ودرې سوا طالب علمانو ته لیپټاپ سکالرشپ او پسلګونو ته په ذاتی توګه مالی مرسته ورسول شوه په شوب کې پړومبي ځل د تعلیم په میدان کې په عملی توګه دومره لوی کارونه وسولو او په یقیني توګه باندې به په علاقه کې تعلیمي ترقی راځي د روغ صحت د پاره د صحت بنیادی سہولتونه په علاقې کې دولس یو لوی ضرورت وي د ژوب کلیوالي علاقې د صحت د سہولتونو څخه پاتا علاقې وي او د شار سیول اسپیټال په دې جدید دور کې هم ل جدیدو سہولتونو څخه محروم وو په سلورنیمو کلو کې پړومبي ځل سیول اسپیټال ژوب ته توجه ورکول شو او یو ډېر ښه تاریخي کارونه پتی اسپتال کی وسولو د ژوب سیول اسپتال د ټول ژوب ډیویژن د خلکو د ژوب دا سیول اسپتال د ټول ژوب ډیویژن خلګ اوس په عام یا په ایمرجنسی حالت کې استعمالوي ډیسټریکټ هیډ کوارټر سیول اسپتال په ډیر مهنت سره په ټیچنګ اسپتال کې بدل شو او دارنګه د ډاکټرانو په تعداد کې اضافه هم اوس شوی ده دا اخره په دغه فلدار څه دغه د انټور چې هغه سم باندې واښو دا ته یو ډاکټر نه واه خو واښه د باندې فلوس یې ثانه نن اکا وغه راو لا څه هو لا به کې پرې شي نه کې کما واښ
میرا نام ڈاکٹر نور الحق ہے اور میں یہاں پہ بطور ایم ایس اپنا فرائض سر انجام دے رہا ہوں. اس دور حکومت میں نمایاں تبدیلی آئی ہے ہیلتھ کے حوالے سے, چونکہ موجودہ دور حکومت میں ہیلتھ کو بنیادی ضرورت سمجھ کے اس پہ خصوصی کام ہوا ہے. اس میں نہ صرف سہولیات کے حوالے سے کام ہوا ہے بلکہ ایچ آر کے حوالے سے بھی بڑا اچھا امپرومنٹ ہوا ہے. یہ سارے مریض جو ہے وہ ذوب کے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو نومیڈز ہیں یا خانہ بدوش جو پاپولیشن ہے وہ بہت زیادہ آتا ہے یہاں پہ. تو میری انشاءاللہ یہ دو سالوں میں ہاسپٹل نے کافی امپروو کیا ہے, امید ہے کہ یہ مزید بھی امپرومنٹ کی طرف گامزن رہے گا. اس گورنمنٹ میں یہ بہت ایک طرح سے یہ سمجھ لیں کہ بہت نمایاں کارکردگی دکھائی ہے عظیم الدین خان صاحب کے دور حکومت میں. کلیوالو علاقوں کی ہم اسپتالوں نہ جوڑ سول او پس علاقوں کی پاسپتالوں وانے کار روان دے زمانو چی دی زمانو سلام دے دا وزران گرد ترسی خالی ووٹ پکار دی دا دمی کچھ کاغاز زیادن و حلاکت تا گوری نو ستا گوری نو ستا گوری دا منسا خان را وڑی دی دا حلاکیل منسا خان را وڑی دی جوڑ کڑی دی دالتا ڈاکتر راسی دالتا ڈاکتر راسی مر با دا حلاکت پا سوہلیت دا بازار لتگ خلاص زمر بنا جوړه ته د غزار رسل جوړ سر ته بازار رسل نا جوړ وي نا جوړ سر رسل سهل وي او په خلک کې تعلیم شروع دی زمر تعلیم کند دا کښنی چنن ولیات دوغ بنن تعلیم کاوي اوس مر بازار له په تعلیم سولو هاي د بازار دی. نوم رحمت الله کاکړ دی د دغه علاقې اوسیدونکو زموږ علاقہ چونکه د شار سره ډېر لري د تقریبا د اویا پاتیا کیلومتر باندې په فاصله باندې د زموږ علاقہ په غرونو مشتمل ده او موږ د علاقې چې کوم ولست یا ډېر غریب خلک دي. لیکن د حاجی میټا خان کاکړ صاحب په 15 کال دور کې کومج برته هم وګورو بیا موازنه وکړو د دانور حکومتو سره نو بیا په نسبت د د چې کم دور دی دا تر دا نورو ډیر ښه دی الحمدلله. د دې بلډینګ لاګت تقریبا لگ بھگ 2 کروڑ لاګت ول او الحمدلله په ډیر ښه معیار سره دا د استاد کیمرې په ذریعہ باندې ته کتلای سي ډیر ښه کار پر سوی دی ډیر ښه پلستر یې سوی دی او الحمدلله حاج صاحب د دې خپل ویزیټ هم کړی دی. بقاعده زموږ چې کم خپل د حاج صاحب ټیمونه دی هغه د ترکیاتي کارو ویزیټ کوي. اوس یو ایمرجنسی کیس چې موږ ته شار رسو ډیره مسله یې د خلکو ته نو چې دا کله فنکشنل سی نو دا خپل زموږ چې کوم عزیزانو قریبان دي د دې بلډینګ او د دې سټاف په ذریعہ به دوی ته ډېر سہولیات ان شاء الله میسر. زوانم غفور مند خیر صاحب زہ صاحب پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی صدر یم جن مجدل تفریق کیمپ لگولې دی بی ایچ یو بادینزی کې دوا ڈاکٹران دل ته موجود دي اوس موږ خپل له ژوب ځخه کمپ راول لگاوي ډاکټر پاکیزه ده ډاکټر عزمرا غلی ده موږ د فری کمپ لگاولې موږ تقریبا د 100 پیشنٹ فری میډیکل راوي فری میډیسن راوړي دي او فری چیک اپ کو الټرا ساوند هم راوړي دي هغه الټرا ساوند هم ورکو میټا صاحب سدا جوړ کړی دي دا اول موږ پروګرام نو لیکن سدا بي ایچ یو تیار شوی ده موږ ډېر په دا باندې هغه یې سرو خلکو ته سہولت. بالکل ژوب سي 15 کاله لمخه به امبولنس نه وو خو اوس ولی 12 امبولنس په ضلع ژوب کې موجود دي. پړومبي ځل ولري لري کلیوالو علاقو ته امبولنس سہولت ورکول سو لکه ګوستوي بابر مینه بازار رخپور کمردین مرغه کبزئی او ڈیچ کی وسپتال تا هم د ایمبولنس سہولتونا ملاو سو. از ما تعرف دادی زد زلح روبیه ما لور لائی لور گرده بابر دا ایمبولنس گرده دریواریم دا مرد ایجی مشتاخان کاکر را کړی دی موږ ډیره شکریا ادا کوو دا لکه بند راونسه دا خوستی دی برانخیل دی
لنډیان دي ګرد بابر د دلی ګرد دی د دې ګرد مریضان زړه دا ټیم ما تر 2500 زیات وړي مخکې لکه مې خو سواری موټر زنانا خسته و ټکرای به مشغول په یوه موټر کو دوی هم بیې داسې مړه بیې داسې دا خو دونی سهولت دی د شا له خوا یې ور وښځو دروازه پسې بنده کړه زنانا او زنانا کو مردانه دوه کسان ما سره خلاص څو دوه د یو عرب شل کروڑو روپۍ په لاګت سره د ښار سړکونه جوړی شي او ډیر سړکونه جوړ سو او پس باندې کار روان دی خروټ آباد شیخان ټون نیو ناصر آباد جیل روډ اسلامیار محله او نورو ځایونو کې سړکونه جوړ سول د ښار د سړکانو دپاره 25 کروڑ روپۍ نوري هم منظوري سوي دي مانم شاده خان دی او دارو دی اجی میتا خان جوړ کړی دی زدا د علمی یم یم په کو مسخیل او مشک سم د کوم یو وټ کډ او اته لاس کورې ګډ مسخیل دا ته پراتی دا مالا د مسخیل ده د وټه باوجود د دارو دا جوړ کړی دی مرده د سړي ډیر سخت شکریا ادا کو دا یو روډ جوړ کړی یو لال ور بل روډ په ونی کې جوړ کړی دی یو بل حال ور بل شروع دی مکه دا جمپونه و شروع ر یو او بل دا علمی ګر سره مطلب ریټونه به زیات وسو خلق پسترال او قانوني جوړس سم د مرم پشاري صاحب و ما ته دا ګټ زه مطلب ما مریض ما مطلب وادي دو جوړ نه جوړ واده خوشي مطلب غم بالکل پر دار وړ باندې زه ډیر سخت خو مت ډیر لوی خاص سوال جوړ سوي دي د ته دی خدای په غو دنیا کې سوال جوړ پرشوب کی پڑھومبی زل پا بابو مالا خروٹ آباد پرانا گنج او نورو زائیو کی ٹف ٹائل ہم ولگے دی دا دی دی دا چمن دی اما از من دسمان دی زیم ملغی کمزی با ایم دا موٹل دی دا خو متاخن کا کرم دلکل متاخن کا کرم جو کرے دی چمن دی دروڑ نستند جوړ کړی دی خلک بازار والا خلک ډېر دي مطمئن دي دا څنګه کار دي ښه کارونه کوي او داغه سہولت چې اوس دغټه تیل یو لګاو موږ له دې خټو له دې چکړو له دې بدنامو یو خدای خلاص سړکونه جوړېدل د علاقې لویه ترقی او خوشحالي ده سړکونه مزل لنډوي او سړکونه خوشحالي راولي
رابطه زیاتی شي او کارونه په وخت باندې کیږي. په 15 اویا کلو کې پړومبي ځل د سړکونو په جوړېدو باندې خاص توجه ورکول شوه. ژوب قمردین روډ د زمانو څخه د جوړېدو په انتظار وي. 2048 کې پاک پروردګار د دې پسماندہ قمردین کاریز خراسان ناره فاوریتله. قمردین روډ جوړېدل مخکې خوب ولی خو ولی اوس رښتیا سو. د 4.40 کروڑ روپیو په لاګت سره په قمردین روډ باندې کار روان دی. د نوي سهار امید له نوي نمائنده سره رښتیا سو. هم دغه رنګه د ژوب ښار د ولس ناره هم خدای واورېدله. ژوب ښار کې اوس د ماډل سیټي په لور قدم روان دی. زه خپله شیرانه یم. په کوم شیرانه یم؟ نوم عیسا شیرانی دی. دا زما پارتنر دی. دغه نوم امان الله دی. نو پر دغه ځای باندې موږ دغه کار روان کړی دی. 57 کیلومتر له موږ سره دی. د دې په ګټه دا وي چې یو د علاقې و خلکو ته مفاد میلاب شي. دوم د دې ګټه خاص ګټه د دې ګیټوی ده. دا ګیټوی چې کومه پر چمن باندې را روانه ده یا پر بادینی باندې را روانه ده دا به درېیمه ګیټوی وي. نو انشاءالله ګیټوی چې پر دا باندې راشي د علاقې د خلکو څوک په هوټل ولګوي څوک په دوکانونه ولګوي څوک به څه وکړي څوک په دا اوس په دې کې نو د علاقې د خلکو له ننه دا خلیا مفاد روان دی شروع دی. لنګرې د علاقې دی ځایم د علاقې د والو په کرایه نیولی دی. بل داسې ټکټر مکټر وي د علاقې د وال وي بل داسې یو ډبره مباره وي لګول وي کیساوي مجلس وي دا د علاقې د وال دی. دا ګرد علاقه چې کومه ده اوس هم او چې جوړه شي بیا خو د دې مفاد په هیڅ باندې هم نه ختمیږي. دا ښار موږ ته زموږ مټاکان را کړی دی خو د کوشش چې ده پسې وکړه کاغذونه یې راپورته کړه الافاک ودس ته توفیق ورکړ دغه پیکجان د سره و خلکو ته سره ورکړ. پړومبي ځل د 1.40 کروڑ روپۍ په لاګت سره د ښار سړکونه جوړی شي او ډېر سړکونه جوړ شو او پس باندې کار روان دی. او د دې کار نگرانی ماهر اسسټنټ ډایرکټر لوکل ګورمنټ فضل قادر مندوخیل وکي. د ښار د سړکانو د پاره 25 کروڑ روپۍ نوري هم منظوري سوي دي. په کلیوالو علاقو کې هم سړکونه جوړ شول او اوس خوشحاله دي کلیوال. په ولما شابوزۍ ویاله کې د سړک جوړېدو عمل سرته رسېدلی دی. نوي منظور شوي روډونه به هم په دغو علاقو کې جوړېږي. واټر چینل د ژوب د زرعي ترقۍ په لار کې ډېر اهم کردار ادا کوي او د زمیندارو د فصلاتو په ښه توګه کېدلو د پاره واټر چینل ډېر ضروري وي. په 48 کروڑ روپۍ باندې سباګزۍ چینل، بادنزۍ چینل او خوستي چینل تیار شو او د علاقې زمیندارانو په دې باندې ډېر د خوشحالۍ اظهار وکړلی. د ژوب د زرعي ترقۍ لپاره هم ډېر ښه ګامونه پورته شوي دي او پړومبي ځل د زرعي ځمکو آبادولو دپاره په زرګونو بلډوزر ګنټې زمیندارانو ته ورکړل شوې. زما نوم عیندین دی. بادنزي ونې یم، چرمیان هم یم. حاجي صاحب دغه بیاله را جوړه کړې ده لوند زخ. مخکې به په دا بیاله کې ډېر غټ تکلیف ولی موږ به په بیلچو باندې سپا کول. حاجي صاحب یو نیم کروڑ روپۍ پر منظور کړې، یو نیم کروڑ روپۍ پر لګولې او د دې اوس ډېر غټ سهولت اوس په دا خوا باندې موږ یو کار نه کوو. بس دا اوبه را روانې دي پر دا علاقه باندې زر تلور کېږي. دغه کومه علاقه چې دا لاندې ده دا ګرد په دغه بیاله باندې و بیا دا سږ غرمان غنم په کرېل او بل اوبه چې دي هغسې دغه ځای کې مې اوبه را روانې وي هغه په سیډو باندې ننځکه خوري نه په سیډو باندې اوړي پوره پوره اوبه را روانې دي. علاقې ته مفاد غواړي ډېر وکړي پایده ورکړي. دا د حاجي مشرف خان کاکړ موږ ډېر غټ شکریا ادا کوو چې زموږ دا کار وکړي.
اړوم بزل په نوې کروڑ روپۍ سره د شو شپږ سوه کلیو ته د چند صفا اوبه ورکول شوې. ما نوم بشیر خان دی، د کلي نوم سردار شاه ولي کلا. کیسنګ نن موږ له ډېرې ډېرې د پاو کوله ازاد خو په پر ګډ کړه د کویان چې هغه تو ضرورت خالد څنګه په بده کې د ګل د بل ضرورت دا بیا نه په پر کې دا سې وځي دا پر تای را کړ دا یو پر مونږ دلته ول دا نکاره سره دا نکاره سره دا بل بیا ټکدار خالد چانټي خسکو پازل ټکدار وي بیا هغه راولاړ شوی وای چانټي را جوړ ک یو پر مونږ غیر اول دون غټ سې د ورو سولت ورور اوبه در اخستای سو نه الکای در اخستای سی منه رشه را نږدې ده ورور پایپ دې لګولای سی کچا کورته دندې پایپ لګوي پایپ دې ولا اور مولا غدر ده اوبر علی له اوتری دندې په کور کې دنن یو د فخم ډیر شکریا ده. سردار شاه خان بابر یم د دې کلي نماینده یم. خبره دا ده په دې کې خبره دا ده زموږ په دې علاقه کې کوم چې حاجي موټا خان کوم کارونه کړي دي هغه خبره دا ده انشاءالله چې ډېر غټ غټ کارونه شوي دي. خبره دا ده یو داد باید ډېر ورته وایي. دوم خبره دا ده هغه هغه دې خبره ده په دې علاقه کې خبر امبولنس یې را کړی دی په دې علاقه کې خبره د ماجد ټانکې را کړې ده. دا خبره دا ده په دې کل کې هغه چې د ګراوند را کړی دی د سکول ابتدا هم کولای شي. خبر له دې بعد خبره دا ده چې بیا پر مخ ولاړ شي لنډان هیزي ته هغه ځایونو خبره دا ده پلونه را کړی دي واټر سپلای را کړی ده تنبیه را کړی دي. خبره دا نو زیاته د په وخت په توفیک خبره دا ده د کارونه کیږي. خبره ده بیا موږ دا شکریا دا کوو. خبره دا ده چې ستا زمن پاغه کی خبره ده د شتا لکوم بابر ته بلکې لا هر قوم سره کېړي دي دا نه دي چای قوم بابا مگر مول د زخه ډیر خوشاله او خبره ده پر مخ دي علافات مزید دغه نامنا کامیاب کی او د مسلمانانو د علاقو پیدا پوس. پژوب کې په برساتي خړو باندې د پلونو جوړېدو منصوبه اته دیرش کروڑ روپۍ ده. د خوجلزی پل اته کروڑ روپۍ باندې جوړیږي. په سوړه باندې خوستی کبزی پل به هم په اته کروڑ روپۍ باندې جوړیږي او په دې پلونو باندې کار روان دی. له دې علاوه په بلوچستان کې پړومبی ځل خوژکزی مندوخیل ایریا کې د خیبر پښتونخوا په طرز د لرګي یو ډیر شایسته پل جوړېدو په منصوبه باندې کار هم لګیا دی. دا به یو ماډل پل وي او داسې به په راتلونکي وخت کې نور پلونه هم تیار شي. د خوژکزی په دې پله باندې 3 کروڑ روپۍ لګېږي. فضل امین مندوخیل له دې کلي خوژکزی سره زما تعلق دی. دا وډن بریج د بلوچستان په تاریخ کې په اول ځل زموږ په دې کلي خوژکزی کې جوړاږي چې دا تر اوسه پورې په بلوچستان کې بل ځای نه دی جوړ شوی. د دې کل ټوټل لاګت چې کوم دی 3 کروڑ روپۍ دی چې دا د حاجي میټا خان کاکړ له پنډه ځخه جوړاږي. کله چې به هم د وسی موسم دلته شروع شولی دا خلک به انتهایي ډیر په تکلیف ولو حتی کې چې د دې خلکو مریض به راده د دریای ژوب د راتګ له وجې زابه دا پشپو شپو دلې پروتو یا به لاړی مړ بسو او یا چې کوم دی مزید به نور د دې حالت بګړاو سوی. دلته د رسد د خوراکي او مواد او یا مریض یا سپینږری یا زنانه چې هر څه چې وي د دې دریاب له وجې زخه کوم دی هغه به رکاو او دا خلک به پشپو شپو دلته میسور وو. دا یو ډیره مهمه مسله وه. دا مسله چې کومه ده د حاجي میټا خان کاکړ په کوشش سره نن د رفه فضل سره تاسې ویناسته چې کار د تکمیل په مراحلو کې دی. موږ د ده خصوصي شکریا ادا کوو. موږ د ده لپاره دعاګوی چې الله پاک د مزید هم دی کامیابه او کامران لري.
زه ګلاب نماژم کلی تکی اوسیدونکی یم. ترګردو له مخه دا سیلیازي اوبه خاص کار زموږ کلی تکی دپاره ډېره درینه مسله وله. بیا دا اوبه چې راشي زموږ ډبلري کیسونه دي، بیماران دي، جنازې هم بیا دلته مصاف شوي دي. خو به هر حال کوم درس کاله دا هغه تکی ده چې موږ به تغو بچا په تکی وټ ورغی بیا بار هغه سړی هار سو. دا هغه تکی ده. اوس بیا په 2018 کې چې حاجي امتیاز خان کاکړ راغی موږ کلیوالو دا مسله ورته پیش کړه. خو ده دا پل مشتراکی دا 18 کروڑ دا بورونه وال سوي دي له دې بعد بیا کار په شور کاږي. موږ د ته وټ کړ سر کړی نه دی هم ده دا موږ مسله حل کا دا 18 کروڑ بریج دی. نو هغه خلک هم دا پل نه کوي را چې موږ به درس کاله ځخه بل چاته وټ وار هم نه کوي. نو موږ هر کلی د ډیره شکریا ادا کوو. ان شاء الله سره روان الیکشن کې په مولا د سره شانه بشانه ولیاړي. زما نوم دی حاجی شباز خان د کلی لنډیان یم. د الیکشن مهم شروع وی او ما له ده سره ملګري وکړه. بیا دا کلی ته راروان و باران سوی وی دا دا ته موږ نهاره ویای دا راغلې وه دې لار بنده کړې وه. بیا موږ و دې ته ګاډیانې واچولې. ده دا وعده وکړه که چیر زه خدای جیت کم زبا دا اول دا کار بیا کله د ته خدای جد ورکی او د پورن د په سکیم کې اول سکیم دا و. یو دا پول دی یو په دا غره ور واوړي بل پول دی بیا دریم پول دی. 1,35,00,000 د امرجنسی سکیم دا ولګاو. یو د سوړی لوی پول و یو د تکی پول و د سیلیزي دا پلونه د سړي په اول جذبه کې جوړ د انسانانو د تکلیف دپاره د دې کل دا هیدره ده دا شهر جو بازار زاروډ وی دا باغات دی چې په دا باغات له ماشومان راغ زنانه به راغ مردانه به راغ دا چې به دا اوبه راغې دل هغه له خوستیو له مسخیلو را روانې دا به د شپې ته 2 بجو نکښته کې دی. که به په کلي کې مړی وی مړی به پروت وی چې د اوبو به لار نه وکړي. 300 کوره برانخیل دي 100 کوره دا لنډیان دي 400 کوره تقریبا 4,500 انسانان په دې فله باندې رکاول او دا خلک هم ډېر په جذبه اوس په حاجي صاحب پسې که هر څوک راسي جد به د حاجي امتیاز خان دا زموږ ایمان دی دا او یقین دی. ازګاوی جوړولو منصوبه باندې هم کار روان دی او په منصوبه کې سر جنازګاوی تیاری سوی دي. هم په دې منصوبه باندې 44 کروڑ روپۍ لګې شي. زما نوم عزیز دی د کلي دیرګی یم او دغه جنازګاه د زموږ د امتیاز خان حاجي را کړې ده. موږ دلې دغه 100 کوره کلی پروت یو. موږ دلې جنازګانه و موږ ډېر سخته به تکلیف و وروره باران به وی مړی به اوسو ګرمي به وله ګرمۍ به ټیکه نه کېدله. اوس امتیاز خان حاجي دا جنازګه را کړې ده. موږ د ده شکریا ادا کوو. موږ مخکې ډېر په تکلیف و اوس یې وروره داسې کار کړی دی چې انشاءالله ته اوس نه داسې یو منشتر کار کړی دی. په دې کې درس کاله نورو خلکو منشتري کړې ده ډېر منشتران تر سو او امتیاز خان حاجي زموږ ډېر ښه کار کړی دی. موږ د ده شکریا ادا کوو.
زما نوم علاء الدین ربزای ما دغه زمر دغه تنوی وبای مولا خبوبی ربزای کلی دی حاجی متاقان صاحب زمر د بوبی رزی د فاره د جنازګرا کړی ده زمر دلته 1500 کور دی چې معنا شاوخه مختلف شاوخه علاقو کې چې مړی وسی بیا غا دلته موږ جنازه ورکو په دې جنازه کې مخ کې بدلته مر ډیرو ګرمي بو باران بو اوس موږ له هر څه محفوظ یو موږ د حاجی صاحب ډیر شکریا ادا کوو دلته ور سره ورسره زموږ په کلی کې هلته یو سټډیم هم را کړی دی د هلکانو دپاره نفرتونه ختمش پکې د علاقې دپاره ډیر د یو مقصد د خوشحالۍ یو ډېره غټه ذریعه ده نو اوس هم دا اوس پسیفیک کې هم زموږ معنا ډېر کارونه حاجي صاحب اچولی دي یو برج دی دغسې نور ډېر واټر سپلایانې دي ډېر غټ سکیمات دي موږ د حاجي صاحب سره په روان وخت کې په روان الکشن کې موږ د ده مضبوط ملګري یو د ژوب د ترقی او د خوشحالی په دې عزم کې په کلیوالو علاقو کې هم د لوبو میدانونه جوړ شول په مینا بازار کې سپورټس کمپلیکس 15 کروڑ روپۍ باندې جوړی شي همدارنګه ایربزی ایریا بادینزی شاهبزی گرد بابر اومرا او کمردین کې هم د لوبو گراؤنڈ جوړ شوی دی د ځوانانو د پاره د لوبو د سہولتونو رسولو د پاره په ډیرو منصوبو باندې کار وسولې یو شاندار سپورټس کمپلیکس منصوبه به په 1.7 کروڑ روپۍ باندې تیاری شي بجو کی د لائف سٹاک د پرمختګ د پاره حیواناتو کالج په یو کم 50 کروڑ روپۍ باندې تیاری شي لدی منصوبې څخه به د لائف سٹاک شعبه په ټوله ضلع کې پرمخ باندې ولاړ سي او د خلکو ژوند به ورسره آباد سي او خوشحالي به راسي د میټ پروسیسنګ منصوبه باندې 50 کروڑ روپۍ لګی شي پژوب کی وکلیوالو علاقو تا بجلی ورکول یو عزم وی او پشار کی د بجلی نظام سمیدل هم د دې عزم یو برخوا پژوب کی په بجلی باندې 28 کروڑ روپۍ ولګی دي په 2 کروڑ روپۍ باندې د ژوب گریډ سټیشن تا 2 ټرالی ورکول شوی د ژوب گریډ سټیشن تا د بجلی ورکولو نظام د سمولو د پاره 10-13 ٹرانسفارمر هم منظور سوی دی سی اولویا کامیابی ده پژوب شار کی پړومبی زل شپوش بیبی ٹرانسفارمر په مختلفو مالو کی ولګول سول د بجلی د رسیدو د پاره به په بادینزی خوجلزی ابراهیمزی ولاکرم کلاپوزی نوچه خان ټاون ایربزی ایریا مندیزی بابر زمانم کتب خان زد د علاقېم د خوځې دي شملک پیزا کال مسایم دا بته نه ولې زموږ مر ډیر ټکټ پر زندگی ولا و شکر الحمدلله د بته را ولګ مر ډیر په اسرات سیو اجي میټا خان اجي مر ته بته را کړګې مر د ډیر شکر ادا کو اسکول را کړې د ډې مې را کړګې بته زموږ له بابا دمه بیا ته اوس پر دا بته زموږ غنې ویل 2020 کې اوس درا کړې مر د ډیر شکر ادا کو د اجي میټا خان کا بجلی ورور بور په وو د کور اوبه برا کړې د مشینه چلی پنکره چلی ورور ساده استری به وي موږ ته د ډېر انسانات جوړ کړ الحمدلله د نس ناراضه د ډېر کارون درا وکړ نوم عبدالرحمن دی د کلی خانزی یم د حاجی مټا خان کاکړ مشت
د حکومت راغلی دی ومشت دا کمبیر اوله غولی دا کلی غونډی د عثمانځی د خانځی دا ان شاء الله پر مخ بتارونه هم راو لګی او تر دې لمخه ډیر وزیران ترسول خو لیکن چا توجه نه کرا و مشت او بجلی نه کرا موږ سره دا امید هم نه ولې بیا موږ د بیا شکریا ادا کوو د مشت دا بجلی راکلی موږ د ډیر شکریا ادا کوو موږ دا بجلی به حال سی بجلی خو ډیر لورونی اده موږ بجلی نسته نه موږ مرتیبل سیستم ستا موږ د ملکو د پاره دا نم بل دغه سہولت ستا د اوس دا بجلی سره موږ دا بجلی باندې ډیر مطمئن ډیر په خوشاله یو او موږ وټ په کثیر تعداد سره ګرد وده ته ورکلې او موږ په دغه فخر رنګ کو موږ وده ته وټ ورکلې دا ډیر خادم انسان دی ان شاء الله د علاقې د ځوانانو د پاره د څلورو کلو په مختصره ټایم کې د روزګار بندوبست هم په ښه توګه سره وسولی. 1500 ځوانانو ته سرکاري ملازمتونه ورکړل سو او مسجد به هم 1500 کسانو ته سرکاري ملازمتونه ورکول کیږي. زانو زما سره غواړي چې زه دشمنم پر نوکری ولګوم قسم دکم پر لاره بلی خو لیکن څه خلکو په روسي کې لیکلي د څه خلکو په روسي کې نه لیکلي. عزیزانو نن چې کوم ادارونه سوي دي سردار صاحب یو خبره وکوله په دې ادارو باندې ډېر غټ سورسیز استعمال سوي دي چې تاسو تصور هم نشئ کولای. زه دلته خبرې کوم نو کېدای شي ښه خبره به نه وي خو لیکن الله له تا سره یې چې هر څوک زورور خلک راپورته شي خو لیکن الله کوم شی مسلط کړی و یا الله کوم شی قبول کړی و هغه څوک بیا نه شي ګرځولای. نن دغه اویا ډرس خلک اخلي په دې اډرو باندې هغه سورسیز استعمال شوي چې د پاکستان پر غټه کرسۍ باندې ناست دي خو لیکن الله پاک نه دغه بے زبانه میٹا خان دغه بے تعلق میٹا خان دا ډرون برای تاسو ته تقسیمې په والله که تاسو تقسیم کړی وای دا صرف تاسو الله درکړي الله درکړي. زما طاقت نشته لیکن الله ډیر زورور دی. د ژو په ترقی او خوشحالی باندې په 1500 کې 1500 روپۍ ولګېدې. دې پیسو باندې هغه کارونه وسولو چې یو شاندار تاریخ رقم سوی او په اول ځل د علاقې خلکو کارونه ترقیاتی منصوبې او ملازمتونه ولیدلو.
ګران مشر حاجی مټا خان کاکړ یو بل کمال دا هم وکړ چې د دې حکومت په آخري پی ایس ڈی پی کې د علاقې د پاره 15 اربا 43 کروڑ روپۍ منظوري کړلې. شو ګرانو خلکو د علاقې د ترقی د پاره راسی یو ځل بیا د مټا خان کاکړ ټینګه ملګرتیا وکړو د روڼ سباون د پاره د خوشحالۍ د پاره د شوب د پرمختګ او د یووالي د پاره راسی سیجو وطن کړو او د مټا خان پر څنګ د دې کاروان ملګری او ام خیالې جوړ شو.